الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره इको लगा वर्क ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى
وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين آمنت بالله صدق الله العظيم کوم سړی چې د قرآن په مینه موړ شي کوم سړی چې د قرآن په مینه موړ شي نو خوار به نشي که اوسېږي په زندان اے ظالما زما د قتل منصوبې سلا جوړوي اے ظالما زما د قتل منصوبې سلا جوړوي زما د لاس نه قرآن والا زه پخپل مړ یما نو اے زما پا قبر د گلونو سادر ما چوئی اے زما پا قبر د گلونو سادر ما چوئی ما دی راوڑی پسینہ کی دو قرآن گلونا نو ما تبن کوي د دارو د زندان خبري نو ما تبن کوي د دارو د زندان خبري ما قبول کړي حد کړي او د تاوان خبري درود شریف وای اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت دیار لسم تاریخ د شعبان المعظم سوار لسوا وصل اختم هجری دا غالباً پدویم ځل باندې تاسو سره د قرآن او سنت په نسبت باندې ملاقات وشو کافی وقت نا دا پروگرام شروع دے یخنی دا پرخوریگی تیارم دا خطا سدیر خوش قسمت خلقی داستاسو دل تراتلل پدے تور تیارو پدے یخنے کے دے پرخ تناستا دا عبس ندا داد ماخام دا پرخا ستاسو پدے خبر بگواوی دا قیامت پورز چے اے ربا ستا دا بندگان ستا خبر اوری دو تناسو دادا اسمان سوری دا سوگ میں دابا زمونگو استاسو پدے ناس تبانی گواہان ہوئی اے دا اللہ بندگانو
خلقو د دین د پاره ډیر لوی قرباني کړې دي کچره هغه قربانو داستان کولاو کې یخنینا والله کا گلیم سے شیرے والله کا بارانو واو رئیسم ندبیا خلقو دو دی دین دا پارا دیری لویلے غٹی غٹی سخت سخت درنی درنی قربانے ورکڑی دی ٹھیک دے یخنی دا ملا بدڑ کے لاندے پلشٹکی دا ریدہ ناستکی با تکلیف وی خدا دا اللہ پدر کے دا اجر او دا ثواب دا مرتبے دا اچھتے دو خبری دی زمان پا خبر خوب ہوئے گے انشاءاللہ کا سرونا بنا خوزاوئی کرو ز یکم جنورینا نندا یکم فروری دا کنا دو درشم و رسم دا روزانا یو دعا تقریرون وی زمونگا پا جوندونی زمون خزی کنڈی دی خواه کلا پا کشپیم باہر کو نوزا سینمی مخوگیگی بیمارم یما نو چی دا دمرا خبر زکو منو ما تا بسرونا نو خوازوئی جب بخوازوئی صحیح لکنے انشاءاللہ دا غسی ویخ بکینے علی و بیان کیگی مرو اردو تا بیانونا نکیگی یخنی درو انشاءاللہ چی جواب دا نغارما پوچھت آواز با جواب راکوئی چی دا بوٹی دا زمکا دا دیوالونا دا زمونگا استاسو پا دے آواز بانے سبا دربار قیامت کی گواہانی مونگ دا چاہو زندباد و مردباد نارے نو مونگ دا اللہ دا زندباد نارے ہو مونگ دا اللہ دا عبادت نارے ہو مونگ دا قرآن دا دعوت نارے ہو مونگ دا اللہ دا یوالی نارے ہو بہرحال دا اللہ عظیم نعمت دے پس دا ایمان نا قرآن اللہ وی وذکروا نعمت اللہ علیکم وما انزل علیکم من الكتاب والحکمہ یعظکم بہ اللہ وی زمان نعمت رایات کا ایمان نبات قرآن میرا لے گلے ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لاتبعتم الشیطان الا قلیلا اللہ وی کہ قرآن میں نویرا لے گلے قرآن سرا استاذ محمد الرسول اللہ میں نویرا لے گلے تول بد دوزخ پلار بانے تلی وی الا قلیلا دشمار یو سو کسان با بچو بعض علماء وی دا آغا دا زمان جاہلیت موحدین بیانے ورقہ بن نوفل زید بن عمر بن نوفل قس بن سعید الایادی چی دا زمان دا پیغمبر دراتلو نوڑان دی اللہ والا بہرحال دا ہدایتنا دا گمراہینا دا بیدینینا دا ظلمنا دا ناپوہینا دا خلاصی لارا دا دا اللہ کتاب دے دا قرآن دے پدے نعمت دا اللہ شکر ادا کا تعالی اللہ زوانی در کرے دا ستا زوانی پا دینو لگے دا تعالی اللہ پیسی در کری پیسے پا دینو لگے دے تعالی اللہ عمر در کرے عمر دا مدرسی جماعت دا مور پلار خدمت دا دین کار کے ہو لگے دو تعالی اللہ عظمک در کرے دا آغا دین لوقف شو پدے دا اللہ شکر ادا کا خواسی او خبر دا شکر پیجا نہیں من شکر نپیجا
دا یو ټکی زده که مونږ شکر خدایه شکر دی دا شکر نه دا چاوی چې دا شکر دی زه دا دوه خبرې ډېرې کوم یو مونږ تر اوسه توبه ونه پېژندله چې توبه څه ته وایي توبه مونږ دې ته وایو چې ځان نه غوږونه راکاږه نو چې یو سړي دواړه لاسونه شل یا به څنګه توبه وباسي چې یو سړي لاسونه نشته هغه به توبه څنګه کوي تا خو توبه غوږونو له راوړېله یو خو مونږ دا تر اوسه دا پته ونه لګېده چې دا توبه څه شی دی دویم مونږ دا ونه پېژندو چې دا شکر څه ته وایي شکر دے خدایا شکر دے شکر دے شکر څه شی یو سړی آغا کافر دے مشرک دے او آغا وی شکر دے خدایا شکر دے دا شکر گزار نه دے زکا دا شکر دا ټکے په خوله باندې ویل دیتا شکر نه وی دا شکر په معنا ځان پوهی کا شکر څه ته وی جنید بغدادی رحمه الله وی اللہ ترى معه شریکا فی نعمه اللہ سرا دا اللہ پا نعمتنو کی شریک ما پیدا کوا دا شکر دے بل تعبیر واورا اللہ زوانا ناستے تیار دا سپوگمے پسر اولار دا دا زڑو واگی لگ رہا کا شکر دیتا وی اللہ یغس واللہ بنعمه اللہ دل نعمتون در کڑے پدے نعمتون اللہ خپنکی پوئی نشوئی اللہ سترگی در کڑی نعمت دے پدے سترگ گناہ تو نگورے اللہ وہ گناہ در کڑی نعمت دے گناہ پیوانو رے اللہ دل جب در کڑی نعمت دے کنزل پیونکے سندر پیونکے غیبت پیونکے اللہ در لا پیسی در کڑے دے پڑھمانے ہونے لگے لگ با مخی ہوئیو کنا اللہ در لا پیسی در کڑے دے پس سرگٹے ہونے لگے پنسوارے ہونے لگے سرگٹو نسوارو کے فرق پیجنے جواب خورا کوئی کنا تاسو نه پیجنے زبیدر تو بھی مزے یاری گئے سرگٹو نسوارو کے دیر لوی فرق دے لکہ دزمکی والاسمان اسی زو کدیزی کے وسا دنسوارو چونڈے جوڑو ما تاسو توبہ دنے لگی تاسی رکھا نا ہوکا سرگٹ میں اولا گولو نو اللہ کا راپسی منزمو کئی تاسی رکھا نا را اس فرق بانے پوئی نشو فرق دارے سرگٹ امیانس کی و نسواریان مولیان دی مولا تسوکویلی شی چی دا گناہ خپا خونے شوئی نسوارو وائی دا چرتا مولا لی دلے چرت پیو کیا پخپلا پخوا بری جماعتونو کیا غشیس پروتو خرب بیور کو اللہ اکبر دا سے خلقو پسیم خلقو منزون علاقو اللہ پیسی در کری دی پنسوارو پسرگٹو فیس بک بانی ملگوا یا بل تعبیر علامہ اشرف علی تانوی رحمہ اللہ وی اپنے منعم کو پہچاننا تابانی چانے نعمت کڑے دے داؤ پی جنا او دیر پار اللہ وی وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ شُكُرْ لِلَّهِ
الہ العالمین ہوئی لقمان لا حکمت ورکڑیو حاجی علماء کرام ناز دی اہل علم و حضرات و اختلاف شرے چ لقمان پیغمبر دے کو لقمان دا اللہ ولی دے حاجی دا پیغمبر وینا مرجو حرام راجح دادا چھ لقمان پیغمبر ندے او دا اللہ ولی دے او دے دا پاراغا صاحبہ دا قصید حمالی نقل کے چھ وذل قرنینا لم یعرف نبیا وذل قرنین لم یعرف نبیا کذل لقمان فحذر عن جدالی ایوی ذل قرنین دا اللہ ولی بوخ پیغمبر نو دقا سے حال دا لقمان رحمہ اللہ نے لقمان دا اللہ ولی دے خو پیغمبر نرے خماؤتا تایو نصیحت کئی ویٹھے مخراب ہوا مناظرے پدا سے خبرو باندے مکوا حاجی دا صاحب کافو دس پیرن سنگو او دے ابراہیم علیہ السلام دا گڑ وقی چاو خوڑلے آدم علیہ السلام کم جنت نراوت لے رے حاجی دا اللہ پیغمبر چھ معراج لدلو دا جامو رنگ سنگو پیزار پخپو کنا پٹکے پسر کڑو کنا آد یوسف علیہ السلام دا زلیخا سرا واد شوے دے کنا وی فحذر عن جدالی دیکھ مخراوا من کلا کلا لا یعنی خبرو کی ان خلو کنا وی مڑی اوری کنا اوری یار وی زجوندے ما سر دا جوندو خبرے کوا زجوندے ما سر جوندو خبرے کوا زماد مڑو سرسوے ملا امام شہرانی رحم اللہ و عالم دے آغن تپوس کی شاگرد وید اللہ پیغمبر قبر کے سنگا جوندے دے آغا ورطوئی آغا تپوس کوچ قبر کی تنکی گی مونا قبر کی دا تپوس نکی گی چی مڑی اوری کنا اوری اور پیغمبر سنگا جوندے ہو نا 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 کما خبر چی قیمتی دا کما خبر سر چی زندگی بدلی گی اخلاق بدلی گی کردار بدلی گی آگی خبری کوا فحذر عن جدالی فضول خبروں کے وقت مزایا کوا نو اللہ وی آتینا لقمان الحکمتا اللہ وی ما لقمان لحکمت ورکڑا حکمت سے توئی دے حکمت علماء دیر مانے گئی یو مانا در طول مانیو جامع دا العمل علا وفق المعلوم اسمان ناچکم نظام راغلے پاغی زندگی جوڑول دیتا حکمت وی او اللہ دیر پاروی چی یوتی الحکمت من یشا یوتی الحکمت من یشا اے دانانو بابا گانو تاسو دویما دیکلی کی بتاسو لیدلی سو بس پیس غلے راز غلے سو بچرگان غلے راز غلے سو بمرزان لوبے را لوبے چا سر بلاس کی سرگٹو نسواری سو با چا سر بٹوپکو تماچے روان بے سو بسندرو پس روانی سو بکرکٹو پس روانی سو برچا مرک پس روانی سو بغلا پس روانی خو یؤتل حکمت من یشا سوچ اللہ واری قرآن ورل جولے کیا چھے دو قرآن نوکر گرزے دو قرآن خادم گرزے عمر کم دے خسینہ کے قرآن پروت دے آجی زندگی لگا تیرا شیدہ خسینہ کے قرآن دے یوتل حکمت من یشا اللہ ویدہ زمان کمال دے اللہ
वे दाज़मा फजल ने ज़ालिका हुवल फजलुल कबीर। अल्लाह वे दाज़मा मेहरबानी दा कसो गरीब दे कमालदार दे खान दे नवाब दे मलिक दे फकीर दे मलंग दे खुयोतिल हिकमत मन यशा। जवानान खुडेर दे देखली की माशुमान खुडेरो हो अल्लाह वयुतिल हिकमत मन यशा। अल्लाह वे जमा सो खो क्रिकेटे प्रेख हुए फेसबुके प्रेख हुए गया गाने प्रेख हुए जुमा तरा रवानो यखनी बर्दाश्त करे दा गर्मी बर्दाश्त करे दा खिरने जामो के कल कल रागले रे दोस्ताद सपेड़े बर्दाश्त करे रे नमोर प्लार कंजले बदर दिन बर्दाश्त करे रे खोयो तिल हिकमत मन यशा। अल्लाह जमा खून कुरान में वाला झोले के वाशोलो दा वड़ा खबरन दगोरा। अल्लाह वही सुम्मा औरसनल किताब अल्लज़ी नस्तफ़ैना मिन इबादिना। अल्लाह वे बंदेगान को मिडेर दे गलम इज़्ज़त अल्लाह बंदे मा जालिम इज़्ज़त अल्लाह बंदे मा कातिल इज़्ज़त अल्लाह बंदे मा शराब खोर इज़्ज़त अल्लाह बंदे मा बिल माज़म इज़्ज़त अल्लाह बंदे मा। अल्लाह वे सुम्मा औरसनल किताब अल्लज़ी नस्तफ़ैना मिन इबादिना। अल्लाह वे चीज़े ख्वाह कमा कुरान वाला झोले के वाचो मा तो कुरान उस्ताद कमा तो कुरान शागिर्द कमा तो कुरान नौकर कमा दूसरे मिनी वाला कमा। अल्लाह जमुंगा जिंदगी पर गुनाशना खबर औरू वो को यार कारी सेब दे और दा कारे मोको ओगोरा उस्ताद जी ने उदा कार कई वदा अल्लाह बंदा वली च उस्ताद जी दे नो गुनाह न पाक दे सो वली च कारी सेब दे तो गुनाह न पाक दे सो वली ची अमीर सेव दे वखिला गोले दे अल्लाह पे फजल करे दे वली दो गुनाह न पाक दे ना का कारी सेव दे का मौलाना सेव दे का अमीर सेव दे का पीर सेव दे का जी सेव दे दो गुनाह न पाक न दे या गुनाह न पाक खुद खावर लान दिया को पैगंबरानु का ए ज़मुंगा रवा ताख़वे चित्सुक में ख़ुशी दो कुरान नौ करे कमा दलता हो खलक ताने वर गए ओगो रमण कारी सेव दाकार करे अमीर सेव दाकार करे उस्ताजी दाकार करे। अल्लाह वही फमिनो ज़ालिमुल लिनफ्सिही वमिनहुम मुक़तसिदुन वमिनहुम साबिक़ुम बिल खैरात बिइज़्निल्लाह। अल्लाह वही चीज़ कुरान नौ करे कमा द दिन नौ करे कमा नुद्रे किस्म खलक दे यो अगले चुगुनाए डेर दाने के कमी दी दो मगरे चुगुनाने के सर पसर दे त्रे मगरे चने के डीर दी गुनाए कमदा। अल्लाह वैज़ा लिका हुवल फज़लुल कबीरा। अल्लाह वे दुनिया वाला खुताने के बद नजर के अल्लाह वे ज़ालिका दा कुरान में वर्त जोले के अचोले रे सीन की कुरान प्रोते
اللہ وی کدے گناہگار دے ہر سوک دے خوچ قرآن دے نو ذالکا هو الفضل الكبیر اللہ وی دا زماد طرفنا عزت دے ڈیلوئے اے اللہ سنگا عزت دے اللہ وی جنہ تو عدنی ادخلونها اللہ وید قرآن ظالم لم جنت ورکوما سبحان اللہ کدے گناہگار دے تبلیغ والا ملګری شته کنيشتا لګلاس پورته کیا دا خډیر کم دی یار دا ولی کار نه کې دا ملګری د څنګه چلے و زمون خپکیږي ما تبلیغ والا ملګری بس الله دې معاف په خوا ډیر خو کنه وس شعر زمون تبلیغ والا ملګری بچو کنه چې کله وا یو علاقه ته خپل الحمدلله تبلیغي مزما کال لګیدل لري خام ز په خپل تبلیغي ما مونږ به چر دلاړو نو اول به مولا صاحب لورتلو دا څه وکنه مسواک او تسبیح او وتر اوس مونږ مشومان یو مولا صاحب موږ جمعات لراځي کنه اوس خبر اول تشوي دا سم کوي کارو کوي ها کارو کوي فضائل اعمال کې شیخ الحدیث رحمہ اللہ فضائل قرآن کی وہ حدیث بیان کرے رہے لکھلے رہے لو جعل القرآن فی احاب ثم القی فی النار محترقا وہی کدا قرآن یو سرمن کے انگاڑلے شی سرمن کے کیخوشی ناسی رکھنا او بیادا سرمنا ہورتا اغرزلے شی نور اغا سرمنا نسوزے آجی محدثین دے رمانے کے فضل اعمال کے شیخ سے ابراہیم اللہ پکڑی ری خبری کڑی ری سشتا سا اغم پکڑی ری خبری کڑی ری چی جی دار پیغمبر زمانے پورے خاصا جی دادا سے داسی چلو مر رازا زمون یولند خبر واورا احاب ویلے دے احاب وی کچا سرمنی تا او کچا سرمنی پوری وی نین خدیوی کچا سرمنی پوری وی نین خدیوی آغا پلیتوی او پاغے کے سو قرآن نیگ دی تا سوک لیدلے چاگه دا غوانا سرمنو باسی قرآن پکی کی دی لیدلے مولے دا گڑی چیلے میخین اوخنا سرمن لرے کی قرآن پکی کی دی لیدلے مولے نبیا پیغمبر سوئی چی لو جعل القرآن نا لو جعل القرآن فی احاب احاب وی کچا سرمن تا او کچا سرمن دا انسان دا وسوارا لو جعل القرآن فی احابین مزاو اورخا دا خبر اورا چی زرد راویق شی لو جعل القرآن فی احابین دا معشومان دی سینکی قرآن راغلے دے دا مولانا سیب دے دا حافظان عالمان دی لو جعل القرآن فی احابنا آغا سینکی چی قرآن پروت دے عالم دو قرآن دے حافظ دو قرآن دے استاذ دو قرآن دے شاگرد دو قرآن دے ثم القی فی النار اول خوب اللہ دا قرآن والا بخی چلو القی فی النار القی فی النار بجلی گر مولا دی اللہ بخی اغبای و خبر کولا ویچی مونگ دو زخت لارشوال تبم خوشالو تاسو عوامو بخاندل چی دا مولا دا خندا خبر کئی آدیر روی بزرگ سر آغا دا خندا خبر اندو کولی آغا دا فکر خبر کولی خمونگا نا پوی ورا خبر مو پخندا رولا آغا چی دا خبر کولا چی مونگا دو زخت لارشوال تب خوشالو پدی حدیث کولا ثم القی فی النار محترقا ویدا قرآن والا چی دو زخت غرزولیشی دو زخ غور دنو علیہ السلام زوی کنان سوزولیشی دنو علیہ السلام تبرم سوزولیشی دلوت علیہ السلام تبر سوزولیشی ابراہیم علیہ السلام بابا آزرم سوزولیشی
د نبی علیہ السلام کاکا ابو طالب هم سوځولې شي خو ما ترکا د چا سینه کې چې قرآن پروت دی او هور د جهنم ته پریوتو جهنم کې داغا یو وختم جهنم نشي سوځولې بجلیګر مولا خبره ذهن ته پریوته کنا دا قرآن عالمو کنو شخم پکې نشته چې سر مار دوی سرونه مخوځوي کنه مولانا صاحب وی چې بیان بډیر کې تاسو ټول خبره پماو کې تاسو غواړو سونه ویلي بجلیګر مولا قرآن عالمو کنو وو کنه نو چې هغه ویل زمون په دوزخ کې خوشاله وسی نه ویلې په دې حدیث باندې ویلې دا علماء دا قرآن حافظان طالبان عالمان اول بالله دی او بخی کوئی نبخلا دوزخ دلالل اغا حکم با مرتب کی خود جہنم اور دا قرآن والا نشی سوزولے دا دا سردار دو عالم فیصلہ دا دا اللہ دا پیغمبر خبر دا او اللہ وی ما ینطقو عن الهوى ان هو الا وحی یوحا دا پیغمبر دا ځان نه خبر نه کوي دا الله ورته ویلي دا خبر دا الله دا بهرحال الله وی تینا لقما الحکمت ان شکر للہ اللہ وی ما دا علم دیل ورکڑاو دا پویمی دیل ورکڑوا ان شکر للہ مالک دا نعمت پی جنا چتا سبانی نعمتنا چاکڑی دی اید اللہ بندگانو یخنیمو ختمشی بزور بانی جواب را کئی مملا زندگی چارا کڑی دی مملا عمرنا چارا کڑی دی لگ بزور بانی ویش پسوک راولی دا ګورو زمونږ نشر چې د الله بړی نه بیانو په مونږ وخت نه تیریږي تاسو کې خدای الله نه لوی څوک نشته نو بیا د الله نوم ټول علیخا په زنده‌باد او مرده‌باد خو ځانونو لمره کې نه وي او نن د الله د نوم مطالبه کیږي نو د خله بند کړي نو د ځان په بدی ښکاری زبد الله نوم څنګه عالم اما الذين استنكفوا واستكبروا قاریان مشتا فيعذبهم عذابا اليما چاچ د الله په عبادت ځان بدی ګڼلې له شرم کړي الله وي عذاب ورکو دا د کافرانو خبره وي چاغيب د الله په نوم ورته ځان بدی ښکاری خو شکر دې مسلمانانو ټول عمر دې پلان کې زنده‌باد پلان کې زنده‌باد نن د الله نوم غوستل کیږي او ته چې څنګه بزوي ښکاروا چې د شیطان رمات شي داونه دا سپوږمۍ دا ستوري دیوالونه به در باندې گوي کوي مونږ باندې نعمتونه چا کړې باران سوک وره رزق مونږ لا چارا کړې اولادنا مونگلا چارا کڑے زوانے مونگلا چارا کڑے کاروبارونا مونگلا چارا کڑے اللہ وی وما بکم من نعمت فمن اللہ اللہ وی بندگانو تاسبانی سمرا نعمت ندی نداد چاد طرف ندی واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار
والأفئدة لعلكم تشكرون الہ العالمین یو گیلہ کئے منگو تاسونا اور پختانہ وہی گیلہ چانا کی گی پزور وے چانا پلونا نو اللہ پاک بندہ پا اللہ دیر گران دے دا علماء ناستی قرآن دیر خوب کتاب دے دا اللہ خبر دیر خوگیری وکتاسو قرآن تلکے ناستے دا دو ٹکی نہیں قرآن یر دا دیر مزیدار یو ٹکے چکل دا اللہ دا مخواس کی یا عبادی اللہ یو زما بندگان سبحان دا وڑا خبر ہے نا شیطان تا اللہ وی سجدہ کا وی نیکو وی ولی نکی زدنا غرم وی اوزا جنتنا وی لارما بیارا توشوی اللہ یو درخواست وی وایا وی اللہ مال عمر مرگنا ویزر انہوں بیش پیلے پورے بچوان دے نسوئی وی اللہ سمرہ زڑاور سمرہ بیادب و گستاخ وی دستا یو بندم تالا نپرے نو اللہ وی ان عبادی لیس لک علیہم سلطان وی چیز ما بندوی نستا پی وسا نرسی دیر عجیبہ خبرہ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان او چکل دیر شمسی پارا وینو اللہ وی فدخلی فی عبادی وادخلی اللہ وی زما بندش جنت والا یا عبادی اللہ وی زما بندگانو بندگے بانی اللہ دیر خوشحالی گی دویمہ خبرہ دیر دا خوند و دا مزے چکل دا بندوئی ربنا اللہ زمون رب سوک دے اللہ دا دوٹی کی قرآن کے دیر مزیدار دی رب اللہ دے اللہ رب اگیلہ ارتا بیانوں مخورے گا دا رب اللہ دے دا گو ردیر ادرنا خبر تا چکل قرآن وے اللہ وی الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا اللہ اللہ وی دے خلق کورنا چوران شویو دے گناہ دا وچی دی ویلی رب زمون اللہ ہے فرعون چکلا غا جادوگرون لا سنوخ پہ کٹ کولے اللہ وی دے جادوگر ویلی وچی وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا منخرب من لے ذکرہ نبی نے روانے دے اللہ اللہ آغا فرعون پوڑان دی موسیٰ علیہ السلام وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله اللہ یو سڑیو ادریدو فرعون توید دی موسیٰ علیہ السلام جرم دادے چی دے ہوئی رب میں اللہ ہے اید اللہ بندگانو دا وڑا خبر ندا دا دیر درن خبر دا چی رب میں اللہ ہے پدے خبر جیلو نمرازی پدے خبر دے کور مرانی گی پدے خبر بجلا وطن کی گی پدے کی بدناوی کنڈ کی گی دے کی بدی بچی یتیم
یتیمانان کیگی دیکھ بدے مور پورا کیگی اللہ اللہ وہی چلے آتے روزے پر ہزاروں درد دل کہنے اجازت ہو تمہیں بے داستان غم بیان کر دوں اید اللہ بندگانو یود درد لنڈک صدر تکوما اللہ اللہ ننزما زوان کرکٹیان پی جنی ننزما زوان چرے آغا ڈمان پی جنی ننزما زوان دو دنیا بادشاہان پی جنی ننزما زوان چرے محمد ابن قاسم رحمہ اللہ ن پی جنی ننزما زوان طارق ابن زیاد ن پی جنی ننزما زوان چرے ابو بکر ن پی جنی عمر ن پی جنی عثمان والی ن پی جنی ننزما زوان ابو قدامہ نمیم چرتن دے اورید لے چی دا سوک دی گورا دا آغا خلقو چی دی دین دا پارا قربانے ورکڑے اللہ اللہ ابو قدامہ دا وقت یو کمانڈر دے مسلمان علماء کرام ناز دے آغا ابو قدامہ یو واقعی دی فتوحات الشام کی نقل کڑے دا آغا ابو قدامہ وی زیو جہاد لروانو ما چاور دوے ابو قدامہ یو دا غم داستان خلق بیان کا اے کاکا بابا امین سے مولانا سے زوان سے بڑا سے دا خبرات زڑپ وگنو بانے واورا نن خطوے چی اخنی دا پر خورے گی دا ملا بکل سڑے گی چی بیان ختم کی اوزلار شما لخدا کی سیتم لغوہ کی دا کنا خلق سمر قربانے ورکڑی دی ابو قدامت چاویل استاد زندگی او دردناک کی سراتا بیان کا آگا وردوی جسمی پزڑ دی پزڑ خودی پخل نشم ویلے وی نانا لخورات بیان کا کنا وی ماں مگڑا وی ماں پریگی دے سچی پڑ دے پڑ پکار دے نشم ویلے وی نانا رات بوے وی خواوری یوش پا روانو ما جنگ لروانو ما ملگری راسرو یو زیک مشپرالا ما خام تیاروا منزمو کد ما خام جمع موکڑلا ادری دم دالا کے خلق تمیویل جہاد لروان ما چاندرا لراکی خلق چاندے راکڑلے شپا میں کولا شپا چینی میں تور سیدا زما ورٹکے دو وی ماوی سوکی ویو زنانو لاڑوا زنانو ازدیو شہید خزیما او مادر لچاندر اوڑی دالا چاندوالا مادر وازکو لاؤکڑا یو بوجے دا سے راکڑا یو گھٹے راکڑا خزلاڑا وی زچی دروازہ میں بنکڑا گھٹا میں کلاوکڑا پاگے کے دا خزو وقت پراتری دا وقتو دا پاس آیا خط لکلے رے دا خط دے زنان لکلے رے دا زنانا دے خط کی وی اے ابو قدامہ دا زمونگا لاکے لراغلے جہاد لپارا چاندہ غواری ما سرس نشتا پردین وڑے راغنڈو ما یو میلور دا یو مزوے دے داغے پالنا کوما خاون میں جہاد تتلے انو آغا شہید شوے ہے زیو کند خزیما پدے علاقہ بانی زما دا وقتو یو نم دے چر دے جنے خلد دے وقت دیر قیمت دے دیر اگدو اگدو وقت دے اے ابو قدامہ ما ٹول کور چان را چان کو ما سرا تاسی سنو چیزے تالا چاند کی راوڑما نماز سوجو کچھ دے وقتو فیدہ میں نورا صدا نما دا وقت دا سر اخرل تالا میں روڑی ری لابیو مجاہد لور کے چرا سیتی نہ جوڑ کے او آگا بے میدان کارزار کے پکار راولی اوے ابو قدامہ واورا کزما وقت دے زائع کڑلا اے ابو قدامہ کزما وقتو کے دے خیانتو کو سباب دا قیامت پورز
بس دا اللہ دلبار کی زمالا سی استا بگریوان وی اللہ بو قداموی دا خبرہ چی ماولو سلا پری وگنو کی میں شنگارے شو طول اشپا خوب نرازی اڑخڑو میں ابو قدامہ خیانت دیو کو قیامت کے بگورو اے ابو قدامہ خیانت دیو کو قیامت کے بگورو بیا خط کے لاندے لکلی دی ابو قدامہ پشابان لارنشے دیر یتیمانان ستا پتا مدے چی زمون دا بابا بدل بدے علی دیر کنڈے تا تا پتا مدے چی زمون دا خاوندانو بدل بدے علی دیر مین دے تا تا پتا مدے چی زمون دا بچو بدل بالی دیر آغا خویندے چی داغی وقتو دا کافرو پلاس کی دی اور آکا گیا دا کافرو جیلنو کی دی داغی لو پٹے دا کافرو پخپو کی دی آغا ابو قدامہ ستا غیرت تا پتا مدے اے ابو قدامہ قربانی ورکا چیزا یو خود ذات ما دا سر وقت در کولے شما تا دا تن ولی لاس نشوین زلے اے ابو قدامہ قیامت کی ببیا خبر کا تو لشپا میں دا خبری وقت کے تیرے گی را تیرے گی خوب میں انکو سہر روان ما چلوان مزل کو ما شانے و سوار را روان دے پاس بانے آواز کے کاکا ادرے گا کاکا ادرے گا کاکا ادرے گا زچے ادرے دما یو نقاب پوشے صرف سترگی اخکاری پاس ناز دے وی ما توی کاکا زتا سر جہاد لزما وی ما وردوی مخرات و خیا چھ نقاب دا مخنا لرے کن دا سوار لسو کالو دیار لسو کالو کچھ زوان دے تن کے زوانی دا گرا نشتا پا مخبانے برید نشتا پا مخبانے آدھا عوامو خبرہ دا پیغا خونہ لاخ لکے دے کاکا ز جہاد لزما وی ماوے بچیا جہاد لمزا عمر دے کم دے وی ماں دے ولی دے کم عمرے کی ز جنت تا نشم تلیسا او واورے کاکا ز داغا خزے بچے ماں کمی خزے چی بیگا تا تخپل وخترہ لے گلے دے ز داغے خزے بچے ماں اللہ اللہ وی ماں زان سر روان کو نے پر خما مجبور کرما وی چکلا روان شو وی ماوی چی داد یو کند زوی دے دو مور سترگی دے بچی تا دے یو وڑا خور دا داغی سترگی دے رور تا دے نور سوک نشتا وی ماوی چی داد بچ کما وی ما خدمتگارو سروا چولو چی زتر کاری تیاروا زڈوڑے پخوا مجاہدینو تا وی شپدا زر عالما چی گورما خدمت کے دا زوانو دا شویرے وی زی سر تا ادرے دما چی گورما دا زوانی یو زل خوب کے او خاندلا بیائی خوب کے او خاندلا بیائی دریم زلبانی او خاندلا وی مارا پاسولو چی ولی خاندے سترگے وڑولے حیبت پیرالو وی ماور توی حل رات ہوا وی نوے مالو وی حل برات وی نوے ما وی میں چیزا کورتا جہاد لدے نبو زما وی مجبور اخلے کو لاؤ کڑلا چھے اے ابو قدامہ رنبی ظلمی چھے او خاندلا نو قیامت میدانو خلق بپر سرونا منڈے وہی نہ قیامت سختو خلق پمخ کڑے دے وی زد قبر نرا پاسے دماوی دے خلق تا گورما وی دے کے غیبی آواز راغ دے چی حضور محمدہ دے معشوم محمد نامدہ چی دا محمد انہی ویو ڈارے دے قیامت میدان نوچت کئی وی مادر خلق تکلیف تاو قتلا دا زان دے راحت تمیو قتل نو میں خاندلا دوئم ظلمی چھو خاندل پولیس رات میں اولی دلو خلق پریشان دے فرشتونی علماء آغا جیوارو علماء وی بیا میں او خاندلا وی درم ظلبانی میں چھو خاندلا وی دا جنت پا دروازہ ورننا و تمام ہوری غلمان میں اولی دلا وی پدی کی ما یو ہوری تالاس واچولو وی اغا وی چلگ انتظارو کا وی تارا توی چی دو خوب پاسا ابو قدام وی دو زڑن میں وین روان شلی دو خوب پا تعبیر خوز پوشم چی دا ازوان شہادت روان دے مائی چی دو مورا غارمانو نا بس کے گی دو خورا غارمانو نا بس کے گی میدان کارزار تلاڑو
لاړو حاجی غم راغے تکلیف راغے میدان کی جگڑا ان خطلا حالات گڑوڑ شو آخر کے کافر و تختیدلا وی زگر زمالا شنو کے گورما چاگا زوان بچرتوی وی پدی کی یوزین از آواز کو محمد محمد یوزین از گیروی رازی لاغا خوال لارما چی گورما دا محمد آخرانی سل گئی دی آجی وینی تی روانی دی وی مارا اوچت کو سر میں والا جولے کی خو وی آغا صرف کتا کو چی کاکا زما مخا زما دا مخ چرے پا خاورو پا وینو دیستا جامی نگندا کوما وی بیاماتا وی چی کاکا زما مور لا زما د شهادت مبارکی باور کے آخو بنمانی خوچز شہید شما زما د وینو دا سور کمیس بمانو باسی دا بزما مور لور کے وی دازان سرکو قیامت بورز بے بچی لبیاور کے خوئے کاکا یو بلا خبر میں واورا زما یو وڑ خور دا چی زبا کور نراوت ما دا ٹولن آخر باغی سر ملاوی دما چی کور دا بطلما دا ٹولن آول باغی سر ملاوی دما اے کاکا ما بغیر دا دے خور نا ڈوڑے نا دا خوڑ لے چی اس کور نراوت ما خور میں غاڑا راکا چک رو راکلا برازی کور دا اگا خور زما دا راتلو پہ انتظار بولاڑوی اے کاکا زخو دنیا نروان ما زما دا خورو دا مور سہارا بتے گورا وی پدے کے ددن سالاڑا چلو را روان شما دد بینو سر کمیس را سرائے چرا روان مال رے نگور ما یو پچونے ما شما دا آگا کلا یو ڈلی پسی منڈکی زمارور خود ندیلی درے کلا پلی ڈلی تا منڈکی وی زمارور خود ندیلی درے وی زرالما اترے دما وی دے مال پوشم چداد دے علق خور دا وی چی ادرے دم ویرات وی کاکا زمارور وی زغل شماستر گناہوخ کی روان شوی وی ماتوی کاکا زپوی ماستاد دے ترخنا مات زما درور دوینو اگمرا روان دا دا سخکاری چی زمارور دنیا نلار دے وی ماوی آو بچے ستارور شہید شوی او چستا سارمانی سخزمتی زرد پلار پزے ماز تیار ما آگا معشومی چگے کڑے چکاکا ٹھیک دے عرص پخپل زے خورور خورور وکنا زما پا مقدس مکایو سہارا پلارو آگا خم اللہ آغشتو بلا سہارا میں داورور آگا ملہ آغشتو یو چگے والا دا معشوما پزے بانی مڑشولا وی زاریان شم چی داس چلو شو وی لرے نگور موری را روانا دا آگا موری معشوما اچھا تکڑلا کور تلاڑا اوری تالکو ماور ڈبولو چی موری ور کلاو کا آگا مور ور نکلاوی ماور دے موری ور کلاو کا آگا مور دن نجاڑی چی ربا پس دا قربانی دیر وکنا خاون دیر آلواغشتو زوی دیر آلواغشتو لو دیر آلواغشتا اے ربانو زماتانا بغیر پا مقدس مکلا نور سوک دینو مامزان طرف توالے اے اللہ مامزان طرف توالے اے اللہ مامزان طرف توالے دا خبری سے وقت پورے وی خاموش وی چھ دروازہ میں ما تکڑاو میں قتلا مورم دلور دا پاس امڑوا اے دا اللہ بندگانو خلق قربانے ورکڑی لے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا اللہ اللہ دا آیات دا قرص پاتی شخا واللہ اخرجکم اے دا اللہ بندگانا قربانے باورکوئی دا دو قربانیوں داستان میں دل بیان کو دام قربانی دا پتو رش پر آگلے پر خوریگی قرآن تناستے دام قربانی دا سوک سی روزی لروان دے سوک شبی جمعیوں شبی توار لروان دے سوک چلے چیلیوں سلور میاشتو لروان دے اللہ اللہ یخنی دا
قسم دے دو کور نمون جماعت تنشرات لے خلق دا اللہ پلار کے وقتو نہ لگئی طالبانو گورا اے یخنی دا قسم پا اللہ ما دا مدرسو حالو لی دلو نن موتا دشپے زان لیٹر لگو لے رے اور دے بل کڑے رے گرمی جامع راوڑا گرمی عبو بانی او دا سنا کوا ما طالبان دا قرآن خادمان لی دلی لی اخنے نٹو لشپر پیگی سشترینا پیا خوبو دا سنا کے سشترینا جرابے نشتا پیزار نشتا تول یخنی امدہ سے تیرا کڑے دا دیر پار قربانے ورکول پکار دے اے دا اللہ بندگانو دا دے علماء سر تعاونو کئی دا دے علماء قدرو کئی ستاسو بچو دے قرآن بیان کڑے رے نن کتا تا قیامت بورز بانی تاج پسرے گی دا دے عالم قربانی وا دے عالم خواری کرلا اے دا اللہ بندگانو قرآن درس تکینے تبلیغ کی وقت لگوئے تو جمعے پورس بیان لوقتی رازے گورا دا اللہ خبر تکینے تبلیغ والا چیلانو کی جماعت نہ تخت مگورا اللہ اللہ دا اللہ خبر تغوگگ دے گورا اللہ اللہ کب تاسو ہدایت غاڑے نو قرآن دے کتاسو امن غاڑے نو قرآن دے کنسی حد غاڑے نو قرآن دے کہ بیان غاڑے نو قرآن دے کہ دزڑ سکون غاڑے نو قرآن دے کہ دمازغو آرام غاڑے نو قرآن دے کہ تورو تیارو کے رڑا غاڑے نو قرآن دے کہ نا پوہے کے پوہا غاڑے نو قرآن دے کہ ظلم کے انصاف غاڑے نو قرآن دے کہ کامیابی غاڑے نو قرآن دے کہ ترقی غاڑے نو قرآن دے کہ خوشحالی غاڑے نو قرآن دے کہ قبر عذاب نہ بچ کے دل غاڑے نو قرآن دے کہ قبر سوال جواب کے کامیاب دل غاڑے نو قرآن دے ترقی غاڑے نو قرآن دے دنے کو آمالو تلا درنول غاڑے نو قرآن دے دا پیغمبر پلاس آب کوثر غاڑے نو قرآن دے دا اللہ دیدار غاڑے نو قرآن دے پولیس رات پل بانی بجلے پڑک پشانت تیرے دل غاڑے قرآن دے نو دا جنت ٹکٹ غاڑے نو آغا قرآن دے آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.